أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور. اته درشم آیت د سورته فاتر دویشتم پاره نه نوې در شروع کی. دې آیت مبارکه نه د سورته اخر سره پورې دریم باب دی. په دې کې درې دلایل عقلیه د الله د توحید اثبات لپاره پیش کیږي او ورسره شرک کوونکو خلکو نه مطالبه ده چې تاسو یو دلیل په خپل شرکیاتو جواز کې پیش کړئ. هر کله چې دلیل نشي پیش کولی نو بیا پکار ده چې دا هغه تیر شو عذابونو نه عبرت او نصیحت واخلئ چې کوم په اقوام مکذبه مخکنو الله راوستي. ولی هسې ځان هلاکوئ او تباه کوئ. نروستو بیا د صورت آخر کې تخویف مفصله را روان دی. فرمایي الله تعالی ان الله بیشک الله تعالی عالم غیب السماوات والارض. عالم دی په پټو سیزونو د اسمانونو او د ځمکې. انه بیشک دغه الله تعالی علیم خپوه دی بذات الصدور باغا خبرو چکم پسینو کې پټې پرتی وی. مخکې آیت مبارکه سره مناسبت واضح ده. د شرک کوونکو حال په آخرت او جهنم کې هغه کې بیان شو. داغي فریادونو کې دا یو فریاد هم الله ذکر کړو چې دی بوای یا الله مونږ دې جهنم نه وباسا چې مونږ نیک اعمالو کو خلاف دا غنا چې کوم مونږ مخ کې کول. نو دلته دې آیت سره مناسبت دا معلومیږي چې الله عز وجل په پټو اشیاء د اسمانونو زمکو خو خبردار دی او د خلکو سینو کې پټ رازونو باندې خبردار دی. بالفرض کچره دی خلق لا دا ارزو د دی پورم شي چې یرا دی لا دوباره جون دنیا ته د ور راتلو د پاره ور کړی شي. نو بیا هم دی نیک عمل لا تیاری گین لکه څنګه چې مخ کې تیارې نه دی کړی. او دا الله عزوجل په سورتی انعام کې واضح کړی دی. التا اتیشتم آیت مبارکه د سورتی انعام کې التا الله تعالی فرمایي چې دا خلق کله چې دی تا د خپل باطل والے اختارا واضح شي نو هغه وخت کې به دې ارمانونه د واپسۍ کوي. خو لاکن لاول خو واپسی دی له ملاویږي نه که واپس لاړم شي نو بیا به ماغه کارونه کوي چې کمې مخکې کول. تکال تعالی عز وجل د دې دا فریاد او افسوس ذکر کړی د و اجتماعیت نه ته اجتماعیت نه هلته واضحات شته. فرمایي ولو تراو کچری وینی ته زما کلام اوریدونکو باندې اذ وقفو کله چې به پیش کړی شي دی علی النار په هورې جهنم باندې و بدرولې شي په هورې جهنم. فقالو نوای بور دوی یا لیتنا های ارمان های افسوس نردو چې منګه واپس شوی وی ولا نکذب او منګه تکذیب نه وی کړی به آیات ربنا پایتنو درب زمنګا ونكون من المؤمنين وهيرمان چې وې مونږه مؤمنان. نو ګور واپسې دنیا ته غواړي او خپل شته تیر شوی تکذیبونو باندې خفدي او ایمان پسې ارمان کوي چې ارمان مونږه مؤمنان وې. الله عز وجل سوې بل بدالهم بلکې سرګن شول دوی ته ما غسکانو يخفون من قبلو کشرانو تا دا غخپلو مشرانو غلطه اخکارشوی اخکارشول دی کشرانو تا آغا چکم دی مشرانو ددوی نوران دی پتاولی او سو تا پتاولگی چی واقعی دا خو منگ شرک و کفر که و دیر لوی گناهون و جرائم هم کول.
نو زکه دی وس ارمانونه کوي ک دنیا ته واپسی دتلو موقع او چانس میلاو شي. ارمان ک مونږ ایمان راوړی، ارمان ک تکذیب هم نه وکړي. خو الله سوی ولو ردو کچری دی واپس شي دنیا ته، لعادو خامخا واپس بچی دی. لما اغا کارونو عقیدو تنهو عنهو چدکم نما نکڑیشو بیدیدوی بیا با مقا شرک و کفر و بدعات و جرائم کئی ولی و انہم و بیشکت بیچی دی لکاذبون خاما خادر و جندی. نو اللہ تا پتا دا که بالفرض دی خلکو لچانس ورم کڑیشی دا نیکو اعمالو دا پارو دوباره دنیا تراشی بیا با ماغا شیوی لاول خدا رات للنا ممکن دی خو قبل فرض راشن بیا منل والا اصلاح قبل اول والا ندی. او دا الله کمال علم پکې معلوم شو چې الله عز وجل داسې کامل علم والا دی چې اس یو شی پوشیدا اسمانونو زمکو کې نشتا مگر الله پاغه خبردار دی، بلکې د خلکو سینو کې پټ رازونو بانیم الله تعالی خبردار دی. نو داسې کامل علم والا اغه چې بیا کم کار کوي نو هغه کې حکمت او فائده او خیرونه هم ډیر زیات وي. لایق هم د دې دی چې اواز هغه مشکل کوشا او غنلې شي، لایق عبادت او غنلې شي، بل شریک ور سره جوړ نکړي شي. هو الذی خاص الله غزات دے جعلکم چې ګرځولی تاسو خلائف بعدون کی فل ارض پزمک کې. الله عز وجل موږ تاسو نسلم بعد نسلین د مخکنو مشران نه نائبان شکل سره دنیا تراولی. نو داغ مخکنو مشران موږ تاسو سیو نائبان پاتې شوی، کم کارونه چې داغي ادوره دي نو هغه زمونږه پلاسونو تکمیلیږي، او زمونږ نه چې کم ادوره پاتې کیږي هغه در روانو نسلونو پلاسونو پوره کیږي. نو یا خو دغه شان خلافت د یو بل نفس تراتلو شکل کې، یا دا امت الله دا مخکنو ټول امم هو یو نائب امت ګرځولې، یا دا چې الله عز وجل دې انسان لا په دې دنیا باندې جون ور کړې د دې د پاره چې تب د الله احکامات باندې ځان پوهه او پاغي بخپل عمل پیرا کیږي او نور باندې بم د دې د نافذولو کوشش کې. نو په دغه اعتبار سره هر یو انسان دا د الله د طرفه په دې دنیا کې یو احکامات شرعیه نافذ لپاره یو نائب دی. خدا بیا نیابت ته چانه دی نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا زکا نیابت دا پاغه صورت کې کیږي چې کله منوب عنه نوی. نو الله باندې نشواله خو ناراضی سی هغه بالکل د کائنات نا ورکشی نعوذ بالله ثم نعوذ بالله. نو دی وجنه د الله نه نیابت ته چا دا هم نه صحیح کیږي. ابو بکر صدیق رضی الله عنه نا ابو عبد الله القرطبی رحمه الله دل ترا نقل کړي چاغي د چا خلیفۃ الرحمن وی نو هغه په اعتراض وکړو چې دا سیمو آیا خلیفۃ رسول الله وی نو سید د الله د رسول خلیفہ يم. زکا چې د الله عز وجل نیابت بندگان نشي کوله او دا الله د احکامات او طاعت او داغي عملی په معاشره کې رایج کول دا الله د طرفه د انسان ته ډیوټي دا خدا د الله د طرفه نیابت نه دی انسان لازکه د الله نائب سکه نشي جوړې دی. د انبیاء علیهم السلام او داغي د تابعدارانو نیابت کېلیش. نو خاص الله غزات دې چې ګرځولې تاسو خلائف فی الارض اباده ان کی پزمکه کې. فمن کفر پس چا چې کفر وکړ فعلیه کفره پس په د باندې دی وبال د کفر د ده. دا خلافت چې الله دی بندگان ته یو بل پسې ورکوي نو دا د الله یو عظیم نعمت دی او د لوی مقصد د پاره دی چې خپل الله په دغه زمانه کې وپیژنا او داغه د خوشالولو لپاره شرعي طریقې سره بندګو طریقه زده کا او د دغه الله عز وجل رضا حاصلولو لپاره خپل ځان په دې دنیاوي زندګۍ کې وکړاو. خو ډېر خلک داسي چې هغي کفر او شرک لاره اختیار کینو الله عز وجل دا خی چې د دې انجام بد به هم تا ته را رسیږي د الله په بچای کې څه نقصان ته دې سره نشي کولی.
فمن کفر پس چام چې کفر کو فعلیه پستره پاغبان کفر هو وبال د کفر داغ ولا یزید الکافرین او نزیت کی کافران لا کفرهم کفر ددوی عند ربهم دخبل رب پا دربار کے الا مقتن مگر غصا یعنی سونا چی دی کفر زیادی گی نو آغو ندا اللہ و تغذب و غصا زیادی گی ولا یزید الکافرین او نزیتی کئی کافران لکفرهم کفر ددی الا خسارا مگر نورم تاوان دا عمر دا انسان یو عظیم سرمایہ دا او دا دیر عظیم مقصد دا پارا ورکڑے شوی انسان تا چی بدے کی خپل اللہ و پی جنا دا غد خوشالو لطریقی و پی جنا خپل رسول و پی جنا دا غد اتباع پسان کراولا او خپل دین اسلام و پی جنا دا غد عملی تابدار زان نجوڑ کا معاشرہ کی دا خورول و کوشش کوا اوز دا جون چی کل انسان نا تیر شی او دا غد کارون پا کیونے کین دا لوی تاوان شو زکا جون بیا رازی نا او دا گٹا چکم دا لا سلاڑا دا دی بیا بلا سجبیرہ جوڑے دے نشی نو سمرم چی کافران لا دا دی کفریات زیتی گی نو تاوان او تباہی زیتی گی اللہ دے امددہ سے حلاکت او تباہی نو ساتی قل ارائیتم کل چی دا اللہ دا وحدانیت دلائل مخکتا سو آوری دا او بیام خلق داغی نپس تا شرک کئی توحید تغاڑا نک دینو اللہ دا دغی شرک کون کنا مطالبہ دا دلیل کئی خپل حبیب تا اللہ عز و جل دلتا خطاب کرے چی تا دی تداسی ہوایا ہوایا اے زما حبیب ارائیتم خبر را کے ماتا شرکاکم اللذین دا شرکاو خپلو آغا کسانو تدعون چی تاسو اراب علی من دون اللہ علاوہ دا اللہ تعالی ندا خپل مشکل سر کولو لپارا س خبر را کئی ارونی وخای ماتا ماذا خلقو من الارد چی سشے پیدا کری دی دوی دزمکینا تاستو چی داوائیو چی گور دا اللہ دا پارا عبادتو نا طول یوازی ادا کئی او یوازی مشکل کو شا حاجت روا اللہ اگرنائی اللہ سر داغ پا عباداتو کی داغ پا حاجت برارائی کی بل سوک شریک و برخدار ما جوڑوائی نو داغی خود دلائل دا درکڑے کی چی دا سمر ستیین استا فهم کی رازی دا دی طولو اللہ پیدا کون کے خالق دے تیم پیدا کرے او تا چیسے استعمال دام اللہ پیدا کرے او پکم زی چوسی کی دام اللہ پیدا کرے دے نو اللہ خوزک لائق دے دی چی آواز عبادت غلادہ کرے شی لائق دے دی چی تکلیفون و مصیبتون کی آغر او بللش نو چی تو اس دغا لوی اللہ پریگ دی او بل چا تا مشکل کشا بگڑی بنانی والا وے نو زی راو خواهی چی آغس شید دی ازمکی نا پیدا کری دی اللہ خدا غرونا دریابونا دا ازمکا دا ٹول کائنات پیدا کری آغس شید پیدا کری سی او میگی پیدا کرے دی سی او مچی پیدا کرے دی سبلی او سشی پیدا کرے ایسی او شید ندی دا ازمکی نا پیدا کرے نو دویم تاسو چې بیا مغیلا عبادات ادا کوي یا مشکلاتو کیناری وخی اغیتا یا نظرانی منخت کوي داغی پنامو ام لهم شرکن فی السماواتینو آیا اشتره دلی پارا سبرخ داری پا آسمانونو کی کچر تدائینو آغرات راو خواهی خستاس دخلی ویناو پدی کی دلیل نگن لے کی گی دید پارا با آسمانی منزل کتاب نا دلیل راوڑی ام آتیناهم یا ورکڑے دے منگ دویتا کتابا کتابا فهم پس دوی علا بینت پخکارا دلیل بانی دی من ہو ددغی کتاب دو وجی آیا دی لکم اسمانی کتاب راغلے معلومی گی چھ پا عقائد عبادات کی چکم دے اسمانی وحی نہ بغیر بل سشی دلیل نشی گرزے دے نو آیا گنی دی لکم کم کتاب ورکڑے دے شرکیاتو دے جواز دے پارا چی دی پاغی وجہ حق بجانب دی او پا صحیح دین بانی روان دی نو جواب پا نفی کی دے چی نہ دا ہم نشتا نو دسمکی کم مخلوقات بل چا پیدا کری لی او نیوستا نو اسمان کی کم برخداری دا دیشتا او نو پا دغی شرکیات و جواز دا اللہ طرف کم دلیل او کم برہان را غلے نو بیا ولی دا خلق لگیا کی گی او پا شرکیاتو کی دیو بل منی بل این یعید الظالمون بعضهم بعضا الا غرورا دیسرا اللہ عز و جل غاسل علت خی بل سنشتا دلائل نشتا دے
صرف دا یو خبر دا چې ظالمان مشران چې دی هغه بازی بازو ته یعنی مشران دی کشران ته د دروغو دوکی ورکول لپاره شرک خیسته شکل کې پیش کی او پاغی شکل باندې په عوامو کې رایج کی بلکې وعده نه کوي ظالمان بازی د بازو سره الا غرورا مگر د دوکی اسنګا نو په شرکیاتو کې ورتا د الله رضا معرفي کوي او شرکیاتو باندې ورته کله خوبونه بیانوي او کله ورته دروغ او ځان نه کم دلیلونه پیش کوي نور اصل چې کم دلیل آسمانی کتاب نه کېلی شي نو هغه خونیشتا داسې څه دلیل الله په دې کائنات کې کی خوند نه دی چې هغه د شرک ثبوت د پاره څوک پیش کړی شي په صحیح معنو کې ځکه شرک یو باطل نظریه ده یو داسې نظریه ده چې په دې باندې د الله غضب او عذاب او عقاب نازلیږي نو د دې څه دلیل نشته صرف د دروغ و خبری دی چې مشران کشران ته کوي او کشران تقلیدی تور باندې خپلی بس مشر سیب ویلی دی بس ټیک دم دغه شاندا لکه اوس مثال نن سبا یو دلیل دا چلیږي وي جب ګولی قبض کوشاک هو سکتی ہے بن سکتی ہے نو شیخ عبدالقادر جیلانی کیوں مشکل کشا نہیں بن سکتا نو دا اس سے دلیل شو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا شیخ عبدالقادر جیلانی رحمہ اللہ نا بلکہ دا تمام پیغمبران نا دا تمام انسانیت نا دا تمام مخلوقات نا اعلی ارفع دے خو آغا پا خپلا گورا دا خپلا فرمائی لی خپل بچی تا چه اے فاطمه ته څه زمانہ زما په مال کې غواړي وی غواړه زه به درکم خو ګوره د قیامت پرز د الله د عذاب نزد ته نشم خلاصولی او کچری داسې کېدې شو نو نوح علیه السلام با په شرکی عقیده با وجود خپل زه خلاص کړی وې ځا خو لیکن د الله عز وجل په دربار کې د توحید عقیدین علاوه بل څه شی د نجات نشتا صرف یو عقیده توحید نجات ورکون کے شیده نو عزت مندو شرک ناقابل معافی جرم دے که په دنیا دے پخپلا اللہ نا معافی و نغختا اللہ فرمائیلی دی پخپلا قرآن کریم کی چی ان اللہ لا یغفر ایس رکبے اللہ نماف کئی دا خبرہ چی شریک و برخ دار جوڑ کریشی دا غسرا و یغفر ما دون ذالک لمن یشاء و بخی آغا گناونا چې کوم کته درجه کې دي د شرک نه خو هغه چاله بخي چې چاله وغواړي او دا شرک داسې یو ګناه ده فکأنما خر من السماء لا داسې فرمای مثال ورکي توحید داسې اوچت دی لکه پاس اسمان داغه پر خوده داسې دی لکه چې داغه کته راغورځیدل شرک کول لکه چې د اسمان نه انسان راړتاو شي راګزرش به صرف راغورځیدل نه ګوره د لسم او دولسم چت نسوک رو گردی گیا گی بس پاتی شی اخو با مڑی ٹوٹا ٹوٹا بھائی بیا لا پدوانی فتخت و فہود طیر پا ہوا کی مارغان مسلط شی اغام تیری پخپل و نکو و پنجو مانی و پخپل و مخوکو مانی ٹکڑی دا وخی جدا کئی او یا تیز از تون دا ہوا را شی و لری کمی کند تا گزار کی نو دی انسان کی بس بچ پاتی شی دق قشان دا غچا دا تباہی و حلاکت مثال لے چه کم بلا دلیل شرکی عقیده خپلی کړی دی او پاغه پس روان دی توبت نو بس داس انسان چه کله وفات شي الله داس انسان په جنت باندې حرام ګرځوله لکه څنګه چې عیسی علیه السلام په بیان کې الله تعالی را نقل کړی دی ال دا الله فرمای انه من یشرک بالله یقینا سو کم چې شریک جوړ کی دا الله تعالی سره فقد حرم الله عليه الجنه پس یقینا حرام کړي الله تعالی پدا سي انسان جنت و ماواه النار و زيدو دي هور جهنم ده و ما للظالمين من انصار و نبي ظالمان لپاره سو کېم دادي بل زي الله عز وجل د دي جنت تتلل داسې ناممکن ښکارا کړي دي لکه سرنګ چې دستنې پور کوټي سوري کې ده اخنا نوتلنا ممکن دین ویده سی دویم جنت تنشیت لے اللہ فرمائی وَلَا يَدْخُلُونَ الْجَنَّةِ شرک عقیدہ بانی چی سوک دا دنیا نتلے وینو دا سی انسان جنت تنشی داخلے دے حتی یلج الجمل فی سم الخیات
تر دی چې دا غټ اوخو د ستنې پاور کوټي سوري کې ورننوزي د توي تعلیق بالمحال څنګه چې د دین نه وتل ناممکن دي چې دی ورکوټي سوري کې اوخ د نن نه لاړ شي واغړه پوری وزي د قشان جنت تا د شرک عقیده کفر عقیده سره تل هم ناممکن دي او بیا ګوري دا هم الله واضح کړی دا چې د چا سفارسم تعالی کار نه درکې نو ول بلا دلیل اسی د خلکو په سنی سنای خبرو یا خوبونو باندې یا قصو بغتو باندې دا خپل خيسته عقیده توحید د لاس ورکه او شرکی نظریات ته لبیک په کار د چي دغه شرکیاتونه انسان ځان وساتي کني نو ایمان د انسان په غر کیږي بلکې وعده نه کوي ظالمان بازی د بازو سره مگر د دو کې بس په دروغه خواده خوابانی تیر باسی او شرکی نظریه ورته ورا چي زړتا نور څه دلیل شرعي په دې باندې نشتا الله خو چې وای چې زما عبادت وکنو دا تا ته وای چې ته مې پیدا کړې ستا مور پلار مې پیدا کړې دا ته چې څه خوري دا در لما پیدا کړې زما پزما کوسي کې زما د اسمان د لاندې ژوند کې نو لہذا زما عبادت کوا ما مشکل کشا او غنا نو بل چاله چې ته عبادت کې ناغت څه کړې ان الله يمسك السماوات والارض ان تزولا دا بل دلیل عقلی دیار لسم دا الله د وحدانیت ته اثبات د پاره بیشک الله تعالی را ټینګی اسمانونه او زمکا د دینه چې دا زاین شي د خپل زینا او خویږي د خپل زینا دیکي رد پاغ خلکو چاغي د زمکه اسمانونو را ټینګون کې بل مخلوق ګڼلې ډېر پښتانه دا سيدي چې هغه دا خیال کوي د زمکه چې دا داوي دا وای پخکر باندې پرته د چکل زلزله کیږي وای د یو خرنا بل ته اړینوې د ټیم کې درس چې زلزله شي دروغ وای دا دروغ جن زکا الله عز وجل دلته دا واضحه ثابته کړي چې اسمان نو زمکا دا الله را ټینګړي دي د خویدو نه بچ کړي دي بعضی خلک دا سي وای چې غوسان دي قطبان دي ابدال دي نوجبا دي هغه د زمکا اسمانونو را ټینګړي دي خدا خبرم خطا ده بلکې یو بل واقعا ناشنا عجیبا عبد الله ابن عباس رضی الله عنه او عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه دا بڑا صحابه کرام ناشتو کعب الاحبار یو عالمو د یهودنا مسلمان شو اسلام تراغله نو هغه خبره کوله هغه دا وی چې د اسمانونو زمکه چې کوم گردش کوي نو دا وی د ملائکو نه یو ملک دے دا غی پوګه باندې دا گردش کوي دا چکر وې دا ملک پوګه باندې وخی نو عبد الله ابن مسعود او عبد الله ابن عباس رضی الله عنهما دوړو پر ردو کو چې نه الله دا را ټینګ کړی دی دا آیت مبارکه ښکار دلیل دی پدی ان الله بیشک الله تعالی یمسک السماوات را ټینګی اسمانونه ولر دوزمکا انت زولا د دین چې دا خوېږي د خپل زینا ولا ان زالتا او کچری دا دواړه او خویدل د خپل زینا ان هم سکهما نشیرا ټینګولې د دواړو لمن حدن حصوک من بعده پستا د خویدلو د دینا مطلب ک او خویدن را ټینګولو والے بیا بل څوک نشتا نه انبیاء علی مسالم دا وسلری نه ملائک کرام دا وسلری نه اولیاء کرام دا وسلری نه غوسان قطبان دا وسلری نه عبدال او نه جبا او نه نور څوک دیوتاگان ات څوک اس یو شی دا استطاعت به نه لري چې د ازمکه اسمانونه را ټینګ کړی شي انه بیشک د دغه الله تعالی حلیمن صبرناک غفورا بخشش کوونکې نه لہذا اوس پورې کړه دې خلاف چا کمی نظریه لرلې وي عذاب د الله په نور راغلی نو دا مطلب نه چې دا عقیده گن غلط نه و زکه و تسنوی نه الله حلیم دے ډیر غلط عقیدو والا غلط اعمال والا لا صبر کئ انتظار ورته کئ مهلت ولا ور کئ او که څوک بخنه واړی د خپل غلطی نه خبر شو او الله نه معافی طلب کینو الله بخشش کوون کړي واقسمو بالله جهدا ایمانهم دی آیت مبارکه کې الله زور نه ور کیا خلق لا چې اغي لاول قسمونه خوړلې که منگا تا اللہ رسول راولے گو نو منگا با دا یهود نسواراو نخه ہدایت یافتا خلق شو خوچ کلو علی اللہ قرآن کریم و محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم راولے گو
او هغوی و تبیا دا اللہ توحید پا دلائلو پیش که نبی این قرآن منو نی رسول اللہ منو بے یاغ خپل لوز او قسم مات که او انکارم که دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا او دا اکثر خلق دا سیدی ویر حق با منگ خمنو خوچکلی دا مزاج خلاف راشی کنا نبی رون بے دا حق مقابلی تم دے ولاری وی دا حق پرستو منگ خمل آتر کو خوچکلی بے دا کما خبره د حق پرستو اغا د مزاج خلاف راغله نو بس بیا اغا زیکی مقابله ته ولاړی دا سینه د پکار دا خدا اغا گمراهانو خلکو کارو چې لاول قسمونه خوړل به رستو مرګرتیا پرې خودا واقسمو قسمونه خوړل یو دوی بالله پا الله تعالی باندې جهد ایمانهم مضبوط قسمونه خپل دې څنګه دا معلومیږي چې ګوره شرک والا او بت پرستو خلکو مم په الله نامه باندې قسم خړو کنه به خړو ګوره قران دا ثابته کوي دې په نامه د الله قسم خوري خودی ته جهد ایمانهم وی چې مضبوط قسمونه خپل نو دینه معلومیږي چې د غیر الله په نامه کم دی قسم خړو هغه ته بدون مضبوط ګمان دی نه کاو هغه قسم به د دې په نظر کې ډیر مضبوط او قوي چې کم به د الله د نامه و و افسوس نن معامله ولټه شوې ده سوچ چې د پیر بابا قول او د پیر بابا د نامې قسم درته کوي نو هغه باندې خلک ډیر باور کوي او چې د الله د نامې قسم کوي نو باغی باور نه کوي ما د یو چانه تبوسو کو دا ولي وای الله ورته بیا هم صبر کوي پیر بابا ورته صبر نه کوي هغه وته نه ګوري مې دا توسو ګورا دا تاسو ګم راهي خبره کې نو دی وجه نه خلک وی وی د پیر بابا قول را سره وکړو د پیر بابا د نامې قسم راته وکا دروغ وی دا هغه منافقان دا هغه زړې زمانی بت پرست مشرکان اغي به د الله د نامې قسم ډیر مضبوط او قوي غاڼو پکار د چي مؤمن قسم خوري نو نبی علی السلام دا نصیحت ورته کوي فلیحلف بالله د الله په نامه قسم خوري کنی نو غلې دی کینی غیر الله په نامه قسم کوي یو خوړو نو قسم کی که غیر الله نامه واخسته لکاغه وخت کې وخلق لات منات یادو نو نبی علیہ السلام وی کدا سے قسم یو کړو په دی باندې نو فل یقل لا اله الا الله دې زر لا اله الا الله وی په دی باندې د انسان ایمان ته نقصان رسی زکه وی چې لا اله الا الله دې واپس وی نو دی قسمونه خوړلی په نامه د الله تعالی مضبوط قسمونه خپل د سره لپاره لئن جاءهم کچر راغه دوی تا نذیر ير ور کون کې ليكونن نخاما خاشبت بي اهدا دير هدايت يافتا من احدى الامم يود دغيد وارو امتوننا چاغا سوق دي يهود و نسوارا دي تدا پتا لگدل و چه دي خپلو پیغمبرانو نا نافرمانيان اکڑه وي او دير پیغمبران شهیدان کرو او ظلمون ورسر کرو نو دي مشرکان مکوی یرا کچرت منگ تا اللہ پیغمبر راولیگا کنا نو منگ با دي يهود نسوارا دوارو دل نخا هدايت يافتای او خاما خامنگو پی ایمان روڑو خوبی حال سو فلم ما جاہم پسر کل چراغ دیتا نذیرون یرور کونکے ما زادہم زیاد نک دویل الا نفورا زیاد نک دویل دغی یری ورکونکی مگر نورم نفرت دی نفور کی دی مشابه کری دی داغ اوخانو سرا چی دا مالکانو نخپشی و تیخت تکی نسونم چو تا مالک چگی وی ورمنده و پسوی آغا تی نورم تختی دق شان د دې حالم ګرځې درې دې زیات نه کو دغه ير ور کون کی دویله مگر نور هم نفرت دا نفرت دی ولې کوي نو استکبارن فی الارض د وجه د تکبر نه پزمکه کی دی لوی کوي هغه دلایل خپل ور سرهشته دي نه چې د شرک او د بدعات او د اثبات د پاره پیش کړی شي او دلایل د قران او رسول الله منینه هغه ته غاړه نګدي اغیبانی و تزان شرمیدل اخکاری نو لوی کئی پزمکا کئی ده دغی وجه ندی نفرت کئی ده قرآن و ده رسول اللہ ده تعلیماتونا او دویم و مکر سی او چلونا کئی دی ناکار چلول دا سچلول بدی کو نو ده نبی علیہ السلام و ده غد ملگرو بدنامولو قسم قسم منصوبی بوی عذیت رسانه منصوبی بوی او ده قرآن و سنت تعلیمات دا په معاشره کې بندول چې د دې پیروکار او هم نواسو پیدا نشي داسې مختلف منصوبې بدی جوړولې نو دغه ناکاره چلول دی کو نو د دې وجه نه دی نفرت کوي.
بل دادا دلتا استکبارا یستکبرون عامل و تمقدر امرو باسل شي چلوی کئی دی پلوی کولو سر پزمک کی او چلونا جوڑی دی د حق په خلاف ناکار چلول ولا یحیق المکر السیئ الا باهله او نرا گیری ناکار چلول مگر داغی حق دارانو دا یو ډیر تسلی جمله د اهل حق لا همیش یاد ساته چې کله ته په حق بانی نو دا یقین کوا چې تا ته سو کم کند کنی هغه خپل کند کی پریوزی زکا دا الله د طرف نه یو قانون تکوینی روان دی چې ناکار چلول چا چا ته جوړ کو نو پاک چلول کې با الله غ انسان په خپل راګی رہی ا پښتانه وای د بل سړی په لار کې کوئی مکه نه چرته به دا کوئی په غاړه په خپل باندې لار شي بیا په کې سردلان دی پروت یې څوک باندې خبرم نه بل له خیرخوا جوړیږي الله بستا خیرخواهی تعالی در نصیب کړي الله تعالی د مشکلات او د فتنو او د مصیبتونو نه نجات او حفاظت تر کړي د کعب الاحبار نه دلته دا هم را نقل دي چې هغې دا ویلو من حفر بیرا لاخیه فقد وقع فیه چا چې خپل ورور مسلمان لا یو کنده وکنستله نو یقینا دا انسان به هم پاک کې په خپله اور پریوزي وایي داسې زمونږ په کتاب کې هم راغلي او دا د الله په قرآن کې هم راغلي چې نه راګیری ناکار چل ول مګر د هغې حق داران فهل ینظرون الا سنت الاولین پس انتظار نه کوي دا موجوده خلق مگر د طریقې د مخکنو خلقو تاسو دا انتظار کوئ چې را نمنو ته مکو چې سکیږي او دا دلائل دا خو بس سیدا نبی علیہ السلام نعوذ بالله د ځان نه جوړی دا خو د خبرې دي نه مړه نمنو مکو چې سکیږي اخیرا انجام سره وزي نو انتظار نه کوي دی مگر د طریقې د مخکنو خلقو مخکنوم د غشان ویل عبرت ناخست زانی نه اصلاح کو اخر عذاب ته انتظار کیو انتظار کیو چې عذاب په بیا راغه بیا غټیم کی چېغه مغه ډیره واله خو بیا ولا غچغه څه فائدہ نه ورکولا فلن تجد لسنت الله تبدیلا پس اس کلا بیا بن عمومیت د طریقې د الله تعالی د پاره بدل واله ولن تجد اس کلا بیا بن عمومیت لسنت الله طریقې د الله تعالی د پاره تحویلا بل خو اورې دل مطلب پدې کې یو دا ده چې دا الله عزوجل کومه طریقه د مجرمانو سره ده نو هغه کې څوک بدلون نشي راوسته چې الله عزوجل العذاب او هلاکت ورکوي او د نعمت او عافیت ځان لراولي دا څه څوک نشي کولای او نو دا کې دې شي چې ګینه تحویل وکي مطلب تخفیف راولي پاغه سزا کې کومه چې او تد الله طرفه مقرر ده نه دام نشي کولای او دام نشی کولی چې ګینه نیټه د هغې بدله کی الله چې کوم عذاب کوم مجرمان له کوم ټیم کې لیکلی هم پاکه ټیم به راځي د هغې نیټې بدلول هم د چا وس نشته او بل چا ته د منتقل کولو د هغه عذاب هم د چا وس نشته ځان ته اخلاص کې او بل ته واړی داسې هم څوک نشي کولی نو چې کله د الله د غریف نه او د الله د عذاب نه څوک خلاصېدی په یو طریقه هم نشي نو ولی دا اللہ عذاب تا چکم دا اتزان انتظار کے ساتھی باید چی دا خپلو غلطو اصلاحو کی مخکن پا خپل ځان بانی سوچو کی اولم یسیرو سر اللہ تعالی دیلا ترغیب ورکی چو ولی ځان حلاکت کن دی تورا چوئی راشای دا عبرت دا پارا پا دی ازمکا کی لگو گرزی گئی دا مخکنو مکذبین و منکرین و احوالو گو رئی اغیبانی سس حالات اللہ را وستی ہو اغی آخر کی بیا سان جام سره مخامخ شول دغه نه عبرت واخلې او ځان اصلاح کړي اولم یسیروا یا نګرځي داخلك فی الارض پزمکه کې د عبرت لپاره فینظروا چې پسو ګوري کیف کان عاقبت الذین سرنګ شو انجام دا غچا من قبلهم چې مخکې ود دوینا وکانو او وغه مخکې تیر شوی اشد منهم ډیر زیات د دوینا قوتن په قوت کې دا اوسنه ګورا خلق سونا جدید ټکنالوژي حاصله کړی دا خو فرعون چې کوم احرام مصر جوړ کړی دی نو خلک حیران ګوته په خوله دي چې دی ته دا دونه غټ غټ کاڼي څنګه خېجول شوي هغې سره په هغه زړه زمانه کې څه داسې آلاتو چې داسې غټ آبادي پرې هغه کړې وه اوس هم ورته دا خلک ټول حیران سرګردان دي دا دلیل دی په دې چې د مخکنو قوتونه د دې موجوده او نه ډېر زیات
عمرونه دا غی زیات دا غی د باډو اغا ډوکی تنی اغا ډیر زیات مضبوط او قوی اغه کی مهارتونه ډیر زیات ډیر صلاحیتونه اغه مخکنو ل الله ورکړو خو لکن اغه مخکنی پاغه خپل صلاحیتونو د الله د عذاب بچ نشول ار یو باندې چې کوم عذاب راغله ده اغه عذاب سراغه د صفه هستینه میټاو شوی سوک الله تعالی په سیلاب کې لا وکړی دي سوک په دریاب کې لا وکړی دي او سوک الله په ژوندۍ پزمکه باندې خخ کړی دي او بچا باندې د هور باران کړی دی او بچا باندې د کانو باران کړی دی او بچا باندې زلزلې را اوستي بچا باندې سوحي را اوستي دي قران دا غي د تفصيلات نه ډک دی وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الارض دا خبر ورکه الله د خپل بندگانو ته چې دا ګمان مکوي چې الله عز وجل عذاب لیټ کو مؤخر کو نو ګنه اوس لا تاسو نه انتقام اخستلو وس نه لري نه نیات ساتي نه دی الله تعالی ليعجزه چې عاجز کې اغلا من شيء اس يو شيء في السماوات پاسمانونو کې ولا في الارض نه پزمکه کې وما كان الله سره خبر محذوف دی وما كان الله ضعيفا الله کمزور نه دی چې ګینه الله عز وجل د کمزوري د وجه کم مخلوق پاغه زور ورشي او عاجزي کی دا سمره ګورم موږ تاسو ټول انسانان اغه ادم علی السلام نه تر اوسه دا زمکه زموږ تاسو د پاره را جمع کوون کی د کفاتن دا زمکه الله دا سی ګرځولې چې دا د انسانان ټول را جمع کوي احیاء و امواتا کم رضیو کو ژوند دی ټول دی یو کوکب ارضینه موږ تاسو لا بهر نی وتی او الله سونه کواکب او سیارات پیدا کړی دي سونه لوی لوی مخلوقات د ملائکو هغه پیدا کړی دي چې په یو وزر باندې ثابت خارونه هغه اوچت کړی دي او اسمان ته رسولي او نسکور را گزار کړی دي داسې طاقتور ملائک الله پیدا کړی هغه ملائکو هغه نور غټو مخلوقات او الله عاجز کړی نه دی نو انسان با سشي چې دی بل الله عاجز کی نشي سو عاجز کوله ندې الله تعالی کمزور چې عاجز کې أغل رس شي په اسمانونو کې او نپزمکه کې انه به شک د الله تعالی کان دې علیمن پویا پارس قدیر قدرت والا نو دغه الله کمال علم او کمال قدرت د وجه مونږ تاسو لا ټول عبادت أغل یوازې کول پکار دي او په هر ورکوټ او غټ مصیبت او پریشانای کې یوازې داغه دربار ته مشکل کوشایل درخواست وړاندې کول پکار دي حاجت روا مشکل کوشا یوازې هغه غنل ضروری دي ولو یؤاخذ الله الناس دغه تخویف دی منکرین لا چې اې د توحید منکرینو په دې مدو کېږي چې الله فوري په دغه شرکی عقاید باندې نه رانی سي او الله نه تبا کوي فوري په جرایمو ولی ځکه د الله دا قانون دی چې هغه مهلت ورکوي مجرم ته لپاره د توبې او د اصلاح د خپل ځان که الله فوري خلق رانی ولی نو یو تن یو مخلوق بم په شاد از مکه باندې ژوند دی پاتې نه وي ولو یؤاخذ الله الناس او کچری رانی ولی الله تعالی خلق لا بما پاغ جرائم او کسبو چې کړی دی دوی ما ترک علی ظهر النبی و پر خو دې په شاد دې زما کمن دا بحث زند سر ټول به هلاک کړي وي ولکن یؤخرهم لكن رستو کی بلا الله تعالی لاجل مسمن غنیټی مقرر تا فاذا جاء اجلهم پسر کړه چراشی نیټه ددوی نو دغه وخت کې بدی په عذاب مبتلا کی یعذبون جزاء مقدر دا چې کله نیټه راور رسیداږي کی یو سکن مخ کې والے رستو والے بیان کی ګم پاغه ټیم په عذاب مبتلا کی ان الله بیشک الله تعالی کان دے بعباده په بندگانو خپل باندې بصیر لیدونکه الله ته خبردار دے بس د خپل رحم او فضل لوجي خلق له اصلاح او چانس او مهلت ورکړي خو ډیر خلق دي چې هغه دینه فائدہ نه اخلي صورت کې به امتیازات دا الله په توحید باندې ډیر شه دلایل پدې کې پیشول د شرکیات او پرد باندې داغي په بوتلان ښکارا کولو باندې دلایل واضح شول خاص کر دا شرک کون کو نه د دلیل مطالبه وشو چې دا الله پیش کړ د دلایل توحید نه منئ نو تاسو د خپل شرکی د شرکی عقیده باندې کم دلیل پیش کوي کنه زئی چې غیر الله بندګانې کوي نو دوی څه پیدا کړی د زمکینه
یا الله سره صبر خداریشته یا تاسو له الله سره آسمانی کتاب را لګلې چې داغي پرانا تاسو د شرکیات او د جواز قائل یې د سشتا نه نشته ده بل په دې صورت کې الله دا په ډیرو طریقو سره واضح کړه چې کفر او اسلام کې فرق شتا سیکولر نظریه والا باندې په دې کې ډیر رد راغی مؤمن او کافر کې فرق شتا ډیر خلک په دې کې فرق قائل نه دي نہ پدے کی فرق شتا دے خامخا سنچ پا نورا اس پوگمئی رنا کی فرق دے شپی او رز اوقات کی فرق دے لان دے او بر آسمان او زمکا کی فرق دے مشرق او مغرب او شمال جنوب کی فرق دے تور او سپین کی خوگ او ترخ کی سور او شین کی خز او سڑی کی دغشان انسان او حیوان کی او دغشان پا اعراض او اوصاف کی فرقون اشتان او پدی عقائد او نظریات کی مدخل کسرے فرق شتا ایمان او اسلام دا پټولو بلند او بالا سر بالا دے او صحیح او حق دے او د دې پیروکاران دا الله اوچت بندگان دي څنګه چې الله عز وجل د قران کې زی په زی دا واضح کړي سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.